بے شرمی به عزیزان بے شرمی به نو په دې وجه باندې هغه نن یو خبر کتی هغه ترکیان هغه بیا کور والا او خاوین ټول ورته ولاړي نو دا کور والا را ولاړ سول دی مطلب هغه دواړه داسې ښکاره کېدل لکه هغه باکسران یې هغه دا کور والا را ولاړ خاوین دی ګزار دا بل خوا یې راواړوي لکه زموږ چې کله باکسین والا یې پهلوانان ګر جهان ورته ګوري تر ما و تا پورې چیش را ورسېدله ویډیو را ورسېدله و دا ښځه به در کومه ځای شرم لري دا خاوین به در کومه ځای شرم لري قریبان به در کومه ځای شرم لري هغه کراچي یو امیر لیاقت حسین دی غریب کور والا او بیا مابین طلاق ملاق رالی دا ښځه څومره بې عقله څومره بې وقوفه د خپل خاوین فحش ویډیو جوړې کړي دي هغه وشرئ خدای دې تباه کړه ای زنانې دا خو ستا خاوند و دا خو تا ته حلال و دا تا ته جایز و تا دغه شی وکړئ ابس نو یو سړی مال راست یا بل ولې داسې کوئ ظالمانو ولې د چا د عزت لوبې کوئ که د هغه فساد په ما او تا وسو بیا به څه چم کوو قطعا د چا په عزت کار مه لرئ دې ته نجي زندگی وایي ذاتي زندگی زما د کور زندگی ده اوس یو سړی راولاړ شي وروره یو ځوان به د خپل کور والا سره په ټلیفون مجلس کړی بل چا لره په لاس ورځي بیا خورئ الله رب العزت به تا د ټول انسانیت پر مخ د قیامت پر ورځ د غسل رسوا کړي دا د الله رسول فرمایي که تا د چا د رسوایي فکر وکړئ خیال وساتئ زما خو کور والا وه ستا خو کور والا وه ما ته جایزه مجلس و تا ته جایزه مجلس او زما ویډیو ستا ویډیو زما واتساپ بیان را واخله ستا د را واخله دا ټلیفون ریکارډینګ را واخله ته دا کوې څنګه د منافقت زمانه سوله څومره د بې شرمۍ او د بې حیایي زمانه سوله یو سړی به د خپل کور والا او د خاوین په مابینځ کې زه والله حیران یم والله زه حیران یم زما د فیسبوک څخه په دې نفرت کېږي چې د بل چا کور والا ده عزتمن سړی یا نه عزتمن تا ته څه اختیار دی ما ته څه اختیار دی پر دې زه دې خبرې سخته غنده نه کوم امیر لیاقت حسین سره زما تعلق نشته بلکې زما مطلب سلام نه جنې راځي لیکن په دې مسله کې که ما دا کار وکړي الله دې زما سترګې راړندې کړي الله دې په غوږو کوړ کړي الله دې مې ژبه چې د هغه ګونګۍ کړي چې زه راولاړېږم د چا د کور عزت چې دی هغه نیلاموم الله اکبر العیاذ بالله دا کارونه مه کوئ دا کارونه قطعا مه کوئ موبایل چې لویه فتنه راغله دغه وجه راغله د ټول کورونه چې دی هغه یې لڅ کړلو د ټول جهان عزت چې دی هغه یې نیلام کوي د چا په نیلامي کې سم اخله کنه الله په د قیامت په ورځ د ټولو انسانانو پر مخ باندې نیلام چې زموږ عزت الله رسول فرمایي کوم سړی چې د چا پرده نه خوندي کوي په ډبره کې به وسیږي په ډبره کې به دننه د یو کار وکړي د الله رسول فرمایي الله رب العزت په دنیا ته راوباسي د رسوایي چې پلانی سړی پلانی بدکار چې دی هغه کې ګر جهان په خبر شي زه ډېره معافي غواړم پر دې خبرو چې الله رب العزت توفیق په ټول ژوند نه راکوي تاسو هم دغه کوشش وکړئ پر چا غوږ مه نسئ د الله رسول فرمایي لعنت دی پر هغه چا باندې چې دوه ملګري سره ناست دي دریم بغیر د سلام رالی په مابینځ کې اجازه نشته ها که درې کسان ناستو بیا راسه کښېنستلی سي که دوه کسان ناستو اجازه به اخلې محمد رسول الله به اجازه اخیستل زه درسم څونه غټې خبرې دي دا زما وستا لور و خور چې دومره بې عزته دي ورسه موبایل کې وګوره لوکل خبرې ووت زما وستا د کور خبرې نه دي